خضر منو هو دوار تاسو یو ځل بیا خراغ لاس او هر کلی وای ما دسې به ووایم چې شیبې ډېرې رالنډې دي، خو داسې یو څوک له موږ سره په خپرونه کې مېلمه دی چې څومره موږ د هغه تعریف وکړو څومره یادونه وکړو د هغوی دپاره به بیا هم کمه وي. خدای داد نواب له موږ سره په خپرونه کې مېلمه دی، سندرغاړی دی، خوږ ژبی دی، به تاسو ته شیبې را سره رالنډې دي خو سندرې به هم تاسو ته وړاندې کړي. د دوی د هنر په اړه به هم له دوی سره موږ خبرې اترې لرو. نواب صاحب سره نوشي په خیر راغلی. ډېره زیاته مننه ټولو تخنیکي همکارانو نه، کبرمینانو تاسو نه ډېره زیاته مننه چې زه تاسو دعوت کړم او تاسو زه مینهوالو ته وښودم. موږ هم هلته کلي کې پراته تاسو ټي وي د ستړي مسي نواب صاحب په خیر راغلی، خیر اوسې. ستا دا تخلص چې ده که نه نواب، نو ته خو د داسې ښاغلي بچی یې چې زه حیران شوم چې کله تا دغه خپل نوم واخېسته نو زه لاړم هغه پخوانۍ ته لاړم، هلته به شیشنګۍ ورسره وو او نواب صاحب به و، سید عالم به و، دغه به و، مجلسونه به و. ته ډېر لوی هستي او د ډېر لوی نوم بچی یې، خو بهرحال موږ سره وخت هم ډېر کم ده. خو دا راته وایه چې دغلته اوس په دغه وطن کې چې تاسو ګورئ هماغه محفلونه شته، هماغه د کوم به چې په حجره کې کېدل زمونږ په دیره کې به کېدل او یا به په ښادیو کې کېدل اوس هم شته محفلونه، خو هماغه دي خو لږ چینج شوي دي، موسیقي چینج شوه. مخکې خو لکه مشران خبرې کوي، یو طبله و، هرمونیم به و، رباب به و، مطلب خلک به غلي ناست و، خلک به موسیقي اورېده، شعر شاعري به، نو ډېر خوند و، پکې ډېره مزه وه. نن سبا ته ورکې خو مونږ لکه لسپیکرې دي او دغه هوټلو ته ځو، ساز دی را سره. نن سبا مونږ سره اته نوازنده دي تر سکسفونه پورې، او مخکې لکه دوه خواننده به و، دوه هرمونی به وي، یو به تبلی، یو رباب. ډېر ښه. نو اوس لکه کمپیوټر پکې راغی منځته، سهار وخت په ختمېدو ده، وخت هم نشته، څه در ناور داسې نه وي. څو تا ته ډېر وخت بیا درکوو، بیا د لیدونکو سره هم دغه وعده کوو چې تا به راولو او ډېر وخت درکوو. دلته زمونږ لونګینې شیبې دي، په هغې کې زمونږ سره هنرمنې د جمعې په ورځ په هغې کې به وخت درکوو. نو ستا بیا نړۍ مننه کوو چې زمونږ بلنه مو منله، دومره لرې ځینه راغلی. اوس به څه راته اوروې، څه به په دې ولس ته ور واورئ، نوي شی شته سره صاحب؟ زه خو یو شعر، یو ملګری مې دی د شرشی دی، جلالآباد، او اوسېږي ښکته پښتونخوا کې. نو د هغې یو شعر دی، داسې سرنامې به درته ووایم، اول به د ملنګ جان استاد یو روبۍ وکړو. اجازه دی ستاسو؟ اجازه ده. د پښتو قانون وزده کوي نادان مشي، د پښتون په مخ کې کار درستم څه دی، درستم نه مخکې لاړ شي پایان مشي. سوي زړه د ملنګ جان ته نظر وکړي، لږ بیدار شي د کوسي اتمام شي. و باغ دې د توتیانو نه پرېږدي زاغان، ښه پښتون مالیار پکې وژنې پرې خپل ځان، اپړنګ زمریان پکې ګرځي حفاظت کوي، پړنګ زمریان پکې ګرځي حفاظت کوي. دلته د مړسې سي نه کېږي گزران، باغ دې د توتیانو نه پرېږدي زاغان، ای ښه پښتون مالیار پکې وژنې پرې خپل ځان، ښه پښتون مالیار پکې وژنې پرې خپل ځان. ای خدای تل مدام دې وي جشن او استقلال زمونږ، خدای تل مدام دې وي جشن او استقلال زمونږ. خپل در کې قبول کې سوال د ملنګ جان، خپل در کې قبول کې سوال د ملنګ جان. اے باغ دې د توتیانو نه پرېږدي زاغان، ښه پښتون مالیار پکې وژنې پرې خپل ځان. ډېر ډېر
مسافر صاحب ته د نواب صاحب نه به پوښتنه دا وکړو چې څنګه مو موسیقي ته مخه کړه، څنګه مو موسیقي انتخاب کړه، یا مو دا وویل چې د پلار هغه هنر چې دی هغه ژوندی وساتئ؟ زما خو موسیقي سره اول نه شوق و، خو مونږ نه پرېښودو پلار. زما نور نه شته، هغوی مطلب دغه دا فن نه کوي که نه، بس زما شوق ورسره بس ایسته. نواب صاحب ولې نه غوښتل چې تاسو مثلا راشئ د هنر ډګر ته؟ لکه ډېر هنرمندان مشران شته، د هغوی زامن نه ووته، خو د هغه پلار ذهن یې ونه نیول که نه. نو چې مطلب تاسو داسې نه چې بیا خلک محفلونو کې کنځلې کوي چې هلکه پلار ته وګوره زوی ته وګوره، په کار ده چې هغې نه مطلب زوی هغه د پلار ځای ونیسي که نه. لکه ډېرو استادانو زامن نه وتی دي، خو هغه د پلار نواب صاحب به د دې نه ډارېده چې تاسو راشئ، تاسو به ځای نیسئ، ځکه چې تاسو د داسې یو هنرمند په کورنۍ کې زیږېدلي یاست، یا سر مو راپورته کړی دی چې هغه ډېر زیات محبوب دی او موږ ورته ډېر زیات درناوی او احترام لرو. نو الله دې وکړي ځای به د هغوی نیسئ، ځکه چې څنګه د پلار سندره مو کله ویلې ده؟ هو پلار سندره خو یو خلک یې غواړي که نه، کومه سندره تاسو ته ډېر زیات خوند درکوي؟ یو سندره ده مړ په زیر خوښ نه یم دښته کې به مې زیر ویرم، خدایه ما شهید کړي د وطن د ازادۍ بجه. نو والله چې زه محفل کې مالم جړا راځي ډېر، بس د غم که نه. بالکل، دا وطن د دردونو نه تېر شو، هغه به دغه هارمونیم به په غاړه کې وه، دغه ولس ته به یې خوشحالۍ راوړلې. دوی خو هر وخت د خوشحالۍ او د سوکالۍ او د یووالي خبره کړې ده. ښه، وخت لرو چې څه واورو، وخت لرو چې څه درنه اورو، وخت نه ضایع کوو. قربان، تا سره ډېرې خبرې دي، زما او زما په زړه کې دومره خبرې دي چې د نواب صاحب په هنر چې زه غږېږم یو کال هم نه ختمېږي. ډېره زیاته مننه. او ګوره، خلک هغې ته وایي ملنګ جان استاد ستا ژوندی ساتلی. نو یو پروګرام و یاسینی صاحب ورته ویلې، یاسینی صاحب لکه ځان غوندې د موسیقۍ باندې ډېر زیات پوهېږي، هغې ورته ویلې وي چې سترګې پټې کړم زه هم زاخیل استاد لګیا، او چې سترګې پټې لوسی کړم دره کړمه که نه، چې ګورم نواب استاد که نه. یاره نواب استاد بس الله دې ژوندی لره. دی یو ګروپ و، سید عالم و، دغه منور استاد و، بیا د هغې ایکل و، نواب استاد و. بالکل ښه، څه درنه اورو، وخت داسې په منډه رانه تېرېږي، څه درنه اورو، څه راته واوروه. سمه ده، منم، ارشاد او یو چاربیته بویو صحیح ارشاد او زبانم زمارو خفامستان ده بیدرو خسوک جوندون نشی کوله، زما فقدا زادی نامو نشان ده، غلام زما هروان دمن لی زهب غانی مفغانا زما خوخیگی، سر و مال می افغانانو نخیرات ده، او کمی سری وینی بدا غلار تویگی، زما وینا دو وطن دو سر زکا ده. هاگا سر چی قومیت کی خوری کیگی، خوری ندیتر کامت پوری حیات ده، پتنگ ندوی ڈیوی نروی گردان ده، پڈیر فخر سر پل بدل سی زلے زاب غالب زمارو خفغانستان دے بید رو خسو جوندو نشی کولے زما فقد آزادی نامو نشان دے اے غلام زما حروان دمن لیے افغان زی افغان زادایم طول جهان ده زمالم ام چه افغانم زده دخی خوری غیگی پرونده ما ده خورم لیلا زی مجلونم قربانی تی از رو آمدیم زمین ده پلواکی پغ قانونیم
خوزما ملنگ جان دا دو پیمان دے ماخ پل زان افغانستان دور بخلے ز افغانیم زما روخ افغانستان دے بی دروخ سوک جواندو نشی کولے زما خوخ دا آزادی نامو نشان دے غلام زما هروان دمنالی انشاءاللہ چی دغا دا پلار یا دا والد صاحب دغا زیب نیسی تاسو انشاءاللہ زمونگم دعا دی دولسم دعا دی چی افغانستان ولس پا دا اوٹکو کیا دا وینو خوان بطری خلو منگم پا دی وطن با نور مین نیگو نو وقت هم دیر کم و تانا نری مننکو کور موادان چی راغ لیا خوشحال وسی سلامت وسی ما گفتم چې د نواب صاحب نه ډیر څه واورو بلا خوان به کړی و چې دوی له موږ سره ډیر په خپرونه کې پاتې شي هر وخت خدمت کې ما چې کلم ما ته زنګ وهي لکه مشکل نشته ان شاء الله غریبې ګاډی هم لرم او ما غزي نه حرکت کوم ډایرکټ مونږ پسې درځو زما در سره وعده ده زه تا پسې درځم دا پیر لا نورې خبرې لرو د خبرونه وروسته به نواب صاحب له موږ سره بي او دلته بلا سره پاتې کیږي له تاسو ټول هیوادوالو نړۍ مننه کوو چې په خبرونه کې مو زموږ ملتیا وکړله تر بلې خبرونه چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې وو دی الله پامه کور مو ودان خوشاله اوسې دا مونږ در سره وعده ده چې بیا د پاره به ان شاء الله که ژوند وفا وکړه او ژوند نواب صاحب را سره یو پوره یو ګنټه به تاسو ته خبرونه کوو د ده په ژوند د والد صاحب په ژوند به خبرې کوو خپل کوربه حبیب مسافر ته اجازه ورکوي په لوی الله مسپارم د خدای په امان